په خیر ملګرو مونږ خبر نه یو د کرکټ د دنیا نه او بنگلاديش په لومبي ځل باندې پاکستان ته په ټیسټ کرکټ کې شکست ورکړی دی. په یو وشتم باندې شروع د ظالم زامنو 448 په جواب کې 1550 او بیا پاکستان په یو نیم سل خواوشا کې اوټ کړی او په لس وکټو باندې شکست ورکړی. نو دا بهرحال بنگلاديش کې د انقلاب نه وروسته دا د هغې دپاره یو بدلون دی. خو ما یو ورځ دوه درې وړاندې کتلي وو چې په بنگلاديش کې کم کلاړي چې راغلی دی سینیئر کلاړي, نو هغه د تیر حکومت کې د دوی چې کوم هغه ټاپ سپینر دی نو هغه د تیر حکومت ایم ایل اے او یا ممبر پارلیمنټ او هغه باندې کیسونه هم دي یا د قتل مقدمې دي. په دغه ټولې خبرې په خپل ځای سیاست ته هغې خپل کار دی. خو دا ده چې ډېره ښه لوبه شوې ده څومره چې ما هایلایټس وکاته او دا د ټیسټ کرکټ په دنیا کې اوس چونکې خلک مختصر ویډیوګانې ګوري, مختصر سیزونه ګوري, زر زر هر شی تیز شوی دی. یعنی اصل کرکټ چې دی نو هغه ټیسټ کرکټ دی او په کار ده چې وې ډېر وې خلکو کتې په ټیسټ کرکټ کې کلاړي د ټیمپرمنټ هم پته لګي او په پیچ ته ودرېدو او د بولینګ او د بیټنګ او د فیلډنګ د سټیمنا د صلاحیتونو د اعصابو پوره امتحان چې دی نو دا په ټیسټ کرکټ کې اغېستې کیږي. ون ڈے کرکٹ کھلاڑیان میلاویگی نو آغام دا ٹیسٹ نہ راضی دغه سے ٹی ٹوینٹی کرکٹ کسے چے کمرشل خو ډیر دے او تیزم ډیر دے خو آغا ٹیمپرمنٹ پیا دا کھلاڑیان نئی دا لوبغاړو لکه پتی دوی مینس کی تاسو ګورئ چې پاکستان څومره زر زر وکټې پیستی نو دا د ټیسټ کرکټ د ټیمپرمنٹ آغا نشواله دے او دا ون ڈے کرکٹ آغا دا ٹی ٹوینٹی کرکٹ آغا ٹیمپرمنٹ یا آغا بہاو دے یا آغا نفسیات دی چې په ټیسټ کرکټ کې پاکستانی لوبغاړي بالخصوص په دویم اننګز کې خلو لوبنه کړې. خو کرکټ دی نو څوک به ګټي څوک به بیلي. بنگلاديش سبار حال مبارک.